ګرانو ملګرو سلامونه او ښه چارې. څو ورځې د مخه مې یو ملګری فیسبوک کې لیده کلیزې یا برت ډې ته زیږ ورځ لیکلې وه. ځینې نورې کلمې هم زما خیال ته راغلې او جوړې مې کړې چې لنډې دي او د روغتیا برخه کې یا د اسنادو جوړولو تذکرې برخه یا پاسپورټ برخه کې ترې چارواکي استفاده کولی شي. زیږ ورځ معنی برت ډې، تر اوسه پښتو کې ورته کلیزه هم وایي. څوک کلیزه هم بولي وایي دا به د کلیزې یا کلینډر سره فرق وشي، خو زما په نظر دواړه که په یو ډول راشي هم فرق نه کوي، او که بیا ډیر فرق پسې همدا خلک ګرځي نو زیږ ورځ ورته ډیره ښه مناسبه کلمه ده. زیږ ورځ معنی برت ډی. دې پسې ما نورې کلمې جوړې کړې. زیږ نیټه، زیږ نیټه معنی برت ډیډ. زیږ مهال مین برت ټایم. مثلا یو کس پیدا شي ولیکې چې پلانې دي 4:40 باندې وزیږیده. زیږ مهال، زیږځای، زیږځای مین برت پلیس، روغتون و، کور و، کابل و، پېښور و، جلال آباد و، کوم ځای و، دې ته زیږځای ویلی شي. زیږ ډول، زیږ ډول معنی برت ټایپ. مثلا ځینې کسان وي سزارین سره وزیږي، ځینې په عادي ډول یا نارمل حالت وزیږي، هغې ته زیږ ډول راتلی شي. ځینې وي په کور وزیږي، نور په دی وخت نه مخکې یا دی وخت نه وروسته وزیږي، دې ته زیږ ډول ویلی شو. زیږ ورځ، زیږ نیټه، زیږ مهال، زیږ ځای، زیږ ډول. پسې دا کلمې هم دي. زیږ لیک، زیږ لیک مین برت لیټر. کله چې روغتون کې ستاسو بچی وشي بیا یو لیټر یا لیک درکوي، هغه کې لیکلی وي چې پلانۍ دی پلانۍ زوی یا لور په دې نیټه په دې مهال په دغه روغتون کې وزیږېده یا وزیږېده. زیږ لیک. زوپانه هم زموږ ملګری ولی ناصر جوړه ده ورته، خو دا به هغه د زیږ سره سم راغلی وي. زوپانه بیا مغایره حالت تاوړي، زوپانې نور ستاسو خوښه ده. زیږ لیک یا زوپانه. زیږ کچه، زیږ کچه مین برت ریټ. مثلا افغانستان یا پښتونخوا کې څه کال څومره ماشومان زیږېدلي، دې ته بیا زیږ کچه ویلی شي. برت ریټ. مرګ کچه، ډیت ریټ. ډیت ریټ، مرګ کچه، یعنی په یو کال کې د مور ماشوم مړینه څومره ده، څومره ماشومان مړه شوي یا څومره میندې مړې شوي، دې ته مرګ کچه ویلی شي. نوزیږ مین نیو برن. هغه ماشومان چې نوې زیږېدلي وي، ځینې په نوزیږي هم اړوي، یې ورکوي، ضرورت نشته چې یې ورکوي، خاص نوزیږي ووایي. نوزیږ معنی نوزاد یا نوی زیږېدلی. درنو ملګرو، پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل سبسکرایب او خوښ کړئ، د نورو ملګرو سره شریک کړئ. غزان نور زما فیسبوک دی او دا هم زما ټویټر او لینکډین. که تاسو غواړئ چې خپل کور کې مو بچیان یا پخپله پښتو زده کړي یا یې لیک لوست زده کړي یا یې ژبه زده کړي، زموږ سره تماس ونیسئ. آنلاین درسونه لري.